زړګی مې پسې وران دی لیونیه بس نن سبا د حسن دوران دی لیونیه مننه د ښکلو په محفل کې د ده ځان له یو انداز وي د ښکلو هر محفل په ده ودان دی لیونیه ډېره مننه کلام دی چې ولې پیدا شو اوس نفرت زموږ د دواړو منځ کې ولې پیدا شو اوس نفرت زموږ د دواړو منځ کې خدای شته چې ډېر و محبت زموږ د دواړو منځ کې مننه مونږ له یې څه زور دی پروا به یې د سره نه کړو مونږ له یې څه زور دی پروا به یې د سره نه کړو کوي که څوک څه شیطانت زموږ د دواړو منځ کې مننه مونږ له یې څه زور دی پروا به یې د سره نه کړو کوي که څوک څه شیطانت زموږ د دواړو منځ کې نن رانه تخه په سبا درنه بیا زه خفه یم نن رانه تخه په سبا درنه بیا زه خفه یم ختمول غواړي دا غیرت زموږ د دواړو منځ کې مننه خدایه ته رحم په مونږ وکړه حق حیران یم ورته خدایه ته رحم په مونږ وکړه حق حیران یم ورته ختمیږي نه منافقت زموږ د دواړو منځ کې مننه چې تا له یې څه زور دی رقیبه زه خپل کار کوه ته تا له یې څه زور دی رقیبه زه خپل کار کوه ته ښه دی چلیږي کور مالت زموږ د دواړو منځ کې مننه شعوره ما ته خو یادېږي زه یې نه یادېږم شعوره ما ته خو یادېږي زه یې نه یادېږم بس مختلف دی دا عادت زموږ د دواړو منځ کې مننه د بل کلام مطلب ده چې یو ورځ د لاس به مې خوږېږي رقیب یو ورځ د لاس به مې خوږېږي رقیب دا چې په هر ځای کې نیغېږي رقیب مننه یو ورځ د لاس به مې خوږېږي رقیب دا چې په هر ځای کې نیغېږي رقیب خدای کو غوسه مې ورته ډېره کېږي چې د جانان سره ګرځېږي رقیب مننه خدای کو غوسه مې ورته ډېره کېږي چې د جانان سره ګرځېږي رقیب بیخي نه شرم نه حیا شته پکې په هر محفل کې خو سپکېږي رقیب مننه بیخي نه شرم نه حیا شته